هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها، او په میراث کې ورکړل منګا قوم ته چې کمزورې ګڼلې شوي وو، مشرقونه د ځمکې او مغربونه د هغې. څوک دي دا بني اسرائیل کمزورې ګڼلې شي په مصر؟ الله سبحانه وتعالی هغوی له د ځمکې مشرتیا ورکړه، مصر او د شام د علاقې ټولې هغوی له الله ورکړه. التي بارکنا فيها، هغه ځمکه چې برکتونه اچولي وو موږ په هغې کې. وتمت كلمة ربك الحسنى، أو برش وفي سلام دربستان خيستان على بني إسرائيل، وبني إسرائيل بما صبروا ووجد ديج السبر كلا وغي. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه، أو تباكر المنقاغسة چکول به فرعون او قوم داغ. وما كانوا يعرشون، او غچ غيبه چتونه جوړول. وجاوزنا ببني اسرائيل البحر، او پوری وستل منګ بني اسرائيل په درياب بني. فاتوا على قوم يعكفون على اصنام لهم، نورال دوی په یو قوم چی من جواری کولا دبوتان اخبلو. موسیٰ علیہ السلام چی کلا بنی اسرائیل دیدان سر روان کرو پا دریاب بنی پوری ہوتو، نو سحرہ سینا پا دکھ جنوبی طرف پای روان شو، پا لارکی پا یو قوم بانی تیر شو چی اگوی دبوتانو بندگی کولا. او دا کنعانیانو بعض علماء بالقوم ذکر کئی چکله بنی اسرائیل دا حالات ولی چیرې د خوبوتانو ته پراته دي، نو خبره وکړه. قالوا وی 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 یا موسی، یا موسی اجعل لنا اله كما لهم آلهة، وګرځوا موږ له معبود لګه څنګه چې دوی له معبود شتي. موږ له معبود جوړ کړو. دا په دې وجه هغوی دا خبره وکړه چې اوس نوي نوي د مصر نه راوځي، او بله دا چې دوی عادت شوي دي په دغه شرک او په دې قیسو کې پراته وو که نه مخکې، د دغه قیسو سره یې لا زړه لګېدلی دی. وایي موږ له یو بوت جوړ کړه چې هغه ته ټیټي ګوره ټیټي. قال وی ورته موسی انکم قوم تجهلون، یقینا تاسو یو قوم یې ناپوه، یا ناپوهي کوئ. إن هؤلاء متبر ما هم فيه، يقينا دا كسان تبابك ليش يغتي ديب بندقه دا كدي. وباطل ما كانوا يعملون، أو باطل دي أغعملنا جدي كي. قالوا موسى عليه السلام أغير الله يبغيكم إلها، أي سوى دلان وغالم تأسل رب المعبود. وهو فضلكم على العالمين، او حال دا چې الله غوره کړي تاسو په مخلوقاتو دغه وخت. واذ انجيناكم من آل فرعون، او کله چې بچ کړئ موږ تاسو د فرعونیانو نه. يسومونكم سوء العذاب، رسول به تاسو ته بد بد عذابونه. يقتلون ابناءكم وجل به زامن ستاسو. ويستحيون نساءكم وجندي ببري خودي زنان استاسو. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم، أو بديك نعمته درب استاسو نلوي. ووعدنا موسى 30 ليلة، أو وعدك لو من قد موسى عليه السلام سرد الدير ششبو. وأتممنا بعشر، او پورکڑی منگا غپل سنور سرا. فتم میقات ربه 40 ليلة،
لو پورا شوخ مقرر در بداغ سلویخ شپی بنی اسرائیل چی کلا د تور سینا په خوا کې په یو ځای کې آباد شو نو الله دا غوښته چې دوی ته یو شریعت راولي نو د هغې دپاره موسی علیه السلام وغوښتو کوم ځای ته تور غر ته چې ته راشه هلته څلوېښت ورځې هغه هلته تېرې کړې د الله په بندګۍ کې الله سبحانه وتعالی والا تورات ورکو د تلو نه مخکې موسی علیه السلام هارون علیہ السلام خپل خلیفہ کو هغه ته د زمواري حواله کړ چې ته به د قوم څخه اصلاح کې وقال موسی لأخيه هارون اخلفني في قومي او موسی علیہ السلام خپل ورور هارون علیہ السلام ته نائب شه زما په قوم زما کې واصلح او اصلاح کوا ولا تتبع سبيل المفسدين او مروانی گپلار د فساد کونکو بسی ولما جاء موسی لمیقاتنا او هر کله جراغ موسی علیہ السلام د مقرر وخت زمنتا وکلمه ربو او خبر وکړی دا غسر رب دا حقیقی خبری دا خبر موسی مخ کی تیر شی چې الله خبری حقیقی خبری سنجې دا غد شان سره خای موسی علیہ السلام چې کله ورغه تور ترپتاو الله سره خبرې وکړې تورات یې ورکو اک دم دته په ځل کې شوق پیدا شو حالانکه دته پته ده ځکه څوک دا سوال وکړي چې ولې موسی علیہ السلام الله ته دا وایي چې ته ماته ځان راښکاره کوو حالانکه د الله سبحانه وتعالی دیدن کول په دنیا کې ناممکن دي ولی موسی علیه السلام دا سوال کو جواب دا سوال د محبت او د شوق د لاسه وګړي شوق کړه چې دومره خوږی خبرې دي چې د غرب به خپل څنګه خبر او بمنځ کې په شوق کړه قال وی ربي ارینی انظر الی اے رب او خیما تزان چې تا تو ګورم دې په منځ کې وی یعنی خبره خود تورات روانه و الله د دین خو په موږ کو دی الله وی لک زره خاره کی زی دی شو قدر شو قال و ورت الله لا ترانی هیڅ ری نشری دے ما په دنیا کې لن دې په اړه چې بالکل نشری دے په دنیا کې د الله دیدن د نه ممکن او په آخرت کې بلی دی کې الله یې متناسب خلاص سبحانه وتعالى ګوره موسی علیه السلام دې شي غلې نه کو چې ته مانی شي لیدو بس خبره ختم شو یو دلیل به وتم خې چې دې نظر خم وتم شي ولكن انظر الى الجبل مگر ګوره دې غر ترپتا فين استقر مكانه بس کټین شو بغبل زبانی فسوف تراني نو زرد چې تبوین ما فلما تجلى رب للجبل نو هر کله چې راښکاره شو رب دغه غر ته تجلا معمولي تجلي راښکاره شو د الله د نور جعله دکا نو یې ګرځو دغه غر زره زره ختم شو بالکل هغه کېناستو په ځمکه ختم شو وخر موسی صیقا او پریوتو موسی علیه السلام بیوشا په دې بدنونو کې د طاقت نشي چې الله ویني موسی علیہ السلام به وشوش او په جنت کې چې موږ کله الله سبحانه وتعالى جنتیانو ته راښکارې شي نو جنتیان به وش کی به وشي او هغه باندې راځي بیا موسی عادت شي فلما فاق نو هر کله چې را بیدار شو قال وی وی سبحانك پاکی د ستاره پر تبت الیک ما توب وستتا وانا اول المؤمنين وزا وليم د مؤمناننا یعنی زه توبه وباسم بیا به دیسې ته پوښتنه زه نه کړم وما وی کنه چې دا خو هغه په شوق کې راغی خبرې ډېرې خوښې شوې الله لږ تا به وینم الله ورته وایي دا غر ته ګوره نو که غر دې ولیدو ما به ویني که دا غر ودرېدو ما به ویني که غر ونه درېدو ته ما نشي لیدی قال الله ورته وایي يا موسى يا موسى
إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي يقينا ما تغور كري بخلق باندي ببيغامات اخبلو بخبرو اخبلو سرا فخذ ما آتيتك نوني ساها غسا تدركو ميتاتا وكن من الشاكرين وشد شكر كونكنا وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظا أو لكل يوم من قاغل رب تختوك دهر شين نسيت وتفصيلا لكل شيء أو تفصيل دبار دهر شي فخذها بقوة نوني سدا بطاقة سرى طاقة سرى سمت لبدي يعني مزبوط عمل بكوا وأمر قومك يأخذوا بأحسنها أو حكم كواخب القوم تجوني سدا بخيس طريق سرى سوريكم دار الفاسقين زرد چهو بخيمة تاسو دكور دنا فرمانو يعني كم خلق چه زمان دا وامر مخالفت كي او زمان بندگي نما خلق دا غوية تبعي و برباده و دا انجام بيويني سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق زرد چهو بگرزو ما دايتون اخبلو ناكسان چلوي كي بزمك كي بنا حق سران وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها أو كوين دوي هر نخد حق إيمان نروا لباغي وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوا سبيلا أو كوين لا ردي لا يدنو إنني سياغ لارا يوخو كما نخوين باغي إيمان نروا لي كتشتر هدايت لارا وين وغلار بانسنا وإن يروا سبيل الغي أو كوين دوي لا راد قمراهي يتخذوا سبيلا ننسي غلارا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا دابدي وجه دوي بدرو جنقل لا يتنازما وكانوا عنا غافلين أودي داغين ببروا والذين كذبوا بآياتنا أو كسان تدرق جنقنا لآياتنا زمنك ولقاء الآخرة وملاقات داخرة حبطت أعمالهم برباد عملنا داغي هل يجزون إلا ما كانوا يعملون بدلنا وركريكي يا غويتا مقر داغي جاغوی بکول موسیٰ علیہ السلام چکر تور تلالو نو دی قوم سی چلوکو اللہ اس دا خبر بیانے موسیٰ علیہ السلام چی تور تلالو دا اللہ ملاقات لے چی تورات روڑی نو شیطان دا بنی اسرائیل پا شرک کی اختکو او ما تستوی چی دوی دا مصر پا مصر کی دا غلامی پا دی دور کی دی شرک کی پاتشیو نو دیر زر آگی توڑی دو داغی سر عدد دا طریقہ دوی تا سامیری او خوا سامیری دا بنی اسرائیل او فرد او دا بنی اسرائیل او سر اگر کالے پروتو دا قبطیان دا فرعونیان سر او سر پراتو دی سامیری دوی لدا مشورور کرد چی لدین باید سخی شکل جوڑ کو او اغیط اگا خاور ورواچا ولا کما خاور چی دا جبریل علیہ السلام دا استخ پیلان دیرا غلی وا پا کم تیم کی جاگی کترا کشی وز مکی تا دا فرعون دا تبایی پا وقت کی ایدی سامیری پا دقی بانی نظر پریوتاو چی دا جبریل علیہ السلام دا استی پا کم جگی خپا کی دینا التا شنوال را خیجی دی جردی کسی کمال شدی در خور ازن سر راولا اچھی دی سخی دوا چلو در اللہ امتحان ہی دیسی اللہ ام دیسی کارون کی بدی خلقو امتحان راولی اچھی اگر سخی دوا چلو در اغین آواز راولا لیکن سمجھ ری سخی آواز دیس آواز راولا بس پریوتو مشرکان خو معمولی بانک واری گنا پریوتو در اگر سخی دا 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 اصل معبود خوی دا
او دومره کمقلان دی چې لک سات مخ کې دوی لګیو دغه په جوړولو کې په خپل جوړ کو شو د سجدا ولا غوړو دا دانه تلین سمزمو د مخ ده صوفیان او مشرکان هم په دې خبرو بورن خدي خپلانی د قبر نه خوشبو راتله خپلانی د قبر نه رڼا راتله خپلانی د قبر نه आवाज راتو بس په دې سړی کې چې لې پرې وځوته دا الله دې يرشيو دا دې ته پرې وځنه دوی دا چلو کو الله دا خبره کوي واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار او جوركو قوم د موسى ورستو د تلو دا غنا د کالي د دوی نسخه یو جو سوا چا غیل راوازو علم يروا انه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا ایا نګوری دوی چې خیر انده خو خبرې نشي کوله د دوی سره او نه خو شي دوی تني غلاره الله دې موږ مقلان خبرې کولې شي نه نه غلاره کولې شي نه نو بس شي بندګي کول اتخذوا وكانوا ظالمين ونودوا اسخه په عبادت سره ودوی ظالمان موسی عليه السلام چې راغې ان شاء الله دا قیامت سوي چې الله زيب زي واقع بیان کړ تفصیل سره کلم مختصر دي واقع تفصیل په سوره طه کې راځي موسی عليه السلام چې راغې سخيوري مده سخيره واغستو سخي په شکل کې کمبو جوړ شي دریاب ته گذار کو الله وي ولما سقط في ايدي او هر کله چې وګرځولې شو د دوی په مخ کې وراو انهم قد ضلوا او په شو دي چې بشک دوی گمراه شوی دي یعنی کو دا خو زمونږ معبود دریاب ته گذار کو سره ځان بچکولې هم نشي نجیزه نشي بچکولې نو بیا چل په من کې او من په غلطه او په دوه ډول کې قالو نو وی وی لئن لم يرحمنا ربنا كشر ترحم ونكو بمن بني رب زمنگا ويغفر لنا وبخانه ونكر منتا لنكونن من الخاسرين يقينا خام خاشو بمن دتاوانياننا ولما رجع موسى الى قومه غضبان اسفا او هركل تشرا وبش موسى عليه السلام قوم خبلت تشي غسو غمجنو مؤمن لبدي من غسو رزقنا غصه ولا ولا غيرت بغير غير التوحيد هذا غير داس القصه قال وي بئس ما خلفتموني من بعدي بدي اغكار چي كدي تاسو ورستو زمانا اعجلتم امر ربكم اي تاديك ولا تاسو دوادي درب تاسونا يعني تاسو دا غوالي چي دازر دماني زر راشي گوري دي بتادي كي وي والقى الالواح او كي خيدي بتادي سر تختيد تورات دیر غصو کنا اتورات اگر نسخیم کی خود اگر تختی کی خود و اخذ براسی اخی یجرو ایلی اوینی و سر درور خپل چراخ کوئی زانتا حارون علیہ السلام دیر سر نیسی ونی و رایخ کوئی زانتا دیر غصو مؤمن دانی چی برداشت کولی چینا اللہ سر دی دبل چا اللہ دا بندگی سر دی دا اللہ نلو دا بل چا بندگی دیم کی شرک نشي برداشت کول او سوره طه کې برایشي چې دې ګيري نه مونيو ډېر غصو قال او ورته هارون عليه السلام ابن ادم ورزويا ان القوم استضعفوني يقينا دې قوم كمزورې ګڼلې او مزا وكادوا يقتلونني او نږدې و چې زه وجلې وې ما خپل نسیت کړی دی خو کوم ځای کې یو کس او کوم ځای کې ټول قوم بلکې زه خو زه وجلم فلا تشمد بي الاعداء بس ما خوشاله و په ما باندې دشمنان ته چې دا کار کوي دشمن خوشحالي ولا تجعلني مع القوم الظالمين او مگر زه ما د قوم ظالمانو سره القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا
يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. قال موسى عليه السلام رب اغفر لي ولأخي اي رب الزمان بخانو كما تورور زمانتا وادخلنا في رحمتك او داخلك من قبل رحمة خبلك وانت ارحم الراحمين او تدير رحم كونك درحم كونكنا. ان الذين اتخذوا العجل يقينا كسانشين وليد سخيب عبادة سرى سينالهم غضب من ربهم زردتي وبرسيدو يتغزب ده ترف درب ده دوينا وذلة في الحياة الدنيا أو زلة بجون ده دنياك وكذلك نجزي المفترين أو دغشان بدلور كومن قدروا جولون كتا والذين عملوا السيئات أو أغكسان تكري دي بدياني ثم تابوا من بعدها وآمنوا بيتوبوا باسر استداغين وإيمان رولي إن ربك من بعدها لغفور رحيم يقينا ربستا رستد دين خام خابخ كرحم كون كده. ولما سكت عن موسى الغضب أو هركلة باران شد موسى عليه السلام نغسا أخذ الألواح راوی غست تختی غسی جی سڑا شوا اولو ما خوب نالله را تربنا تورات راوڑا او تر آیاد شو و داری که اغا تختی راو آغستی و فی نسختی آهود و رحمت او پل کلیشی بداغی که هدایت و رحمت للذین هم لربهم یرهبون دپار داغ کسانو جاوی دخمل ربنا یریگیم. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا او غرك للموسى عليه السلام دخل قومنا او يا كسان دبار الدوخ مقرر زمنجا. موسى عليه السلام دل بحكم سر بني اسرائيل او يا كسان غرك او تور غرد طرف تزان سر بوتلو توبي ويستو دبار ده كم يقولانا اسخیده بندگی چی کرده نو دیده پر اویا کسان التبود. فلما اخذتهم الرجفا هر کل چی ونی ولدوی زلزلی قالوی موسی علیه السلام ربی رب زما لو شئت اهلکتهم من قبل و ایای کتا غخته نو تبا کلی بدیوی دوی مخید دینا و مالرا أتهلكنا بما فعل السفهاء منا أي تباكيت من لرى باكار شكل كم عقلان زمنا إن هي إلا فتنتك نددا مجر امتحان دستا تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء گمراہ کے تب دی سر چالر چو غاڑی او ہدایت کے چاہتا چو غاڑی انت ولینا تمددگاری زمنگا فاغفر لنا ورحمنا نبخانوکا منتا ورحموکا بمنگا وانت خیر الغافرین او تغور بخانا کونکے. داویہ کسان چکم دی ده موسی علیه السلام بولی و ده توبه ده پاره آلتا بیدوی ده خبر اکره وی من بستا خبر آل منو چی کلا سو اللہ وینو سوله بقره که من چرا ده مسئله تیره شیوه آلتا من تفصیل کرم اللہ سبحانه تعالی پا دوی بانی ده غزل زده راو سو دوی ملوش اللہ بیا رجوندی کرده و واكتب لنا في هذه الدنيا حسنا أولي كمن لبدي دنيا كي خجون وفي الآخرة وباخرت كي خجون إنا هدنا إليك
یقینا منګر جو کړی د تا ته پتوبې سره واكتب لنا في هذه الدنيا حسنه وفي الاخره یعنی موږ ته په دې دنیا کې خسته جون راکا او په آخرت کې موږ ته خسته جون راکا دا خبره موږ کړې په سوره بقره کې چې د الله سبحانه وتعالی نه دنیا موږ غوښتی شي خو په شرط د دې چې آخرت به مخکې غواړي ځکه چې آخرت اصل مقصد دی زمونږ او الله دا خبره ذکر کړې سوره بقره کې چې بعض په خلکو کې هغه دي چې من یقول ربنا آتنا في الدنيا چې صرف غم یې د څه سره دی د دنیا سره یې غم دی آخرت سره یې سوچ نشته نو صحیح ده د الله نه دنیا غواړي خو آخرت ته غواړي اصل چې آخرت ته یو سره دنیا هم غواړي د الله سره دنیا هم شته دنیا به درم درکړي او ښایسته ژوند په دنیا کې دا دی چې الله سبحانه وتعالی نعمتونه پراخه درکړي او الله سبحانه وتعالی دینداری ته نصیب کړي نیک اولاد نیک ښځه دا ټول ښه ژوند دی او په آخرت کې ښه ژوند دی چې الله سبحانه وتعالی بخانه ته توکي او جنت ته له درکړي الله دې موږ ته نصیب کړي ان هدنا الیک یقینا موږ واپس شوي تا ته په توبې سره ځکه بعض علما وی دي یهود ته یهود د دې د لاسه وی هدنا الیک موږ واپس شوي تا ته یعنی توبې وویسته نو د دې ټکی نه د یهود ته کې اغستې شوی دی قالوا یلا عذابی اصیب به من نشاء عذاب زما رسوما چاته چې وغواړم ورحمتي وسعت كل شيء او رحمت زما فراخ دي هر شتا فساكتبها للذين يتقون نزر ده چه لكم بدا ده پار ده کسانو چه ريگ ده اللانا ويؤتون الزكاة ورکي زكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون او کسان چې دوی پایتونو زمون گیمان لري اوس دین بعد په یو سل و په زوستو نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالى دا خبره روخ اغه يهوديان تر اړې کم چې د رسول الله سلام په زمانه کې موجود دي چې د قیامت په ورځ د الله سبحانه وتعالى خاص رحم به اغه خلق مومي چې هغه موسی علیه السلام په زمانه کې هو پاغه باندې ایمان راوړي خو اوس په کې دا شرط ته چې ایمان به پچا راوړي ایمان به زموږ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوړي او د دې تابعداري به کې دا شرط ته د کامیابی لپاره ځکه الله سبحانه وتعالى دا خبره کوي الذين هغه کسان یعنی دا رحمت به چاته ملاوي هغه کسانو ته یتبعون الرسول چې تابعداري کوي د دې رسول النبي الامي چې نبی دې امي دې هم پړ دې امي هغه چاته ویل کی چې نه لیکل کولای شي او نه لوستل کولای شي مور ته نسبت ته ام لکه څنګه چې د مور د خېټې نه راوته هغه شایي نو زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه لیکل ورکو نه ولا لوستل ورکو او هغه کې حکمت ده دې چې قبل پرځ دې پیغمبر له لیکل ورتلې او لوستل ورتلې نو بیا به مشرکان او خلکو دا اعتراض کوي چې دا قران د بخپل لیکل وو چې ګوره دا اعتراض کړي چې هغه لیکل او رسول نور زه غوې دا جوړ کړي نو چې ول ورکلې نو بیا به ګوره سي الله سبحانه وتعالى بهر کار کې حکمت دی دا الله سبحانه وتعالى د پیغمبر صلی الله علیه وسلم امي پیدا کړي چې نو ول لیکل ورځ نو ول رسول ورځ الله سبحانه وتعالى کرم او خصوصي پر رسول سم باندې چې هغه انسان نه چې هغه نه رسول ورکلو نو لیکل ورتلو یتیمو مور بلاری مړ شو هغه انسان الله سبحانه وتعالى څومره غټ انسان جوړ کو د الله په رحمت باندې کی د الله په کرم باندې کی نو هغه خلک کامیاب دي چې تابعداری کوي د دې پیغمبر چې امید دي الذين يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة اغه چې مومی دوی ذکر دا غالي کله شوه د دوی سره په تورات کې ول انجیل او انجیل کې یعنی د دې پیغمبر تذکره د يهود سره په تورات کې شتي نصارا سره په انجیل کې شتي په دغه پیغمبر به ایمان راوړي یا امروا بالمعروف حکم کوي دوی ته بنې کوي وينهاهم عن المنکر
او منكي دويد بدكارنا ويحل لهم الطيبات او حلالي دويد بارباك شزنا ويحرم عليهم الخبائث او حرامي بدويبان دي بلد شزنا ويضع عنهم اصرهم او لكي دوينا بوجنا والاغلال او سخت سزاقاني التي كانت عليهم اغتشوي بدويباني. يعني ده رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصف الدام دي تيغبا بدي الدين كاسانتيرا ولي او دیر مشکل احکام او تکلیف ورکون کې احکام به منسوخ کیږي چې هغه د موسی علیه السلام په دین کې وو. اسرهم درانه حکمونه، اغلال هغه سختې سزاګانې، سخت احکام چې په هغه باندې عمل کول ګران. لکه مثال هسې ده چې د خالی په ورځ په هغوی کې کار کول، په هغه دین کې د خالی په ورځ باندې کار کول حرام، په هر اووم کال باندې فصل حرام و. که چا به خپل مور پلار ته کنځلې وکړي نو هغه به وژلی کېدو. او داسې نور ډېر احکام الله سبحانه وتعالی چې دې پیغمبر در لېږلو سره ما ګران احکام چې دی نو هغه مې څه کړو؟ هغه مې منسوخ کړو. د الله سبحانه وتعالی مهرباني. فالذین آمنوا به، بس هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی په دې پیغمبر، وعزروا او تعظیم کړی دی، ونصروا او مدد کړی دی. مخکې درسونه کې ما دا خبره کړې چې یوازې به پیغمبر باندې ایمان راوړی نه وي، بلکې د هغه دفاع به هم کوي، د هغه د حدیثونو دفاع به کوي، د هغه احترام به کوي. او د رسول صلی الله علیه وسلم احترام دا دی چې ته د هغه په حدیثونو باندې عمل وکړې، دا غټ احترام دی. کوم چې د رسول صلی الله علیه وسلم فعل، قول، تقریر چې هر څه ته در ورسي په هغه باندې عمل کول، د رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو باندې عمل کول، او هغه په خپل ژوند کې راوسته، دا د رسول صلی الله علیه وسلم تعظیم دی. او دغه د حدیثونو دفاع به کوي، دغه د حدیثونو مرسته به کوي. دا د دې شول کې ته چې د رسول صلی الله علیه وسلم مرسته وکړه. واتبعوا النور الذي انزل معه، او تابیداری کړی ده دا غرنا چې نازل شوی ده د دې پیغمبر سره. کوم رڼا؟ قرآن. اولئک هم المفلحون، دا کسان هم دوی کامیاب دي. قل ته ورته ووایا، یا ایها الناس خلقو، انی رسول الله الیکم جمیعا، یقینا زه رسول د الله یم تاسو ټولو ته. الذي له ملک السماوات والارض، هغه الله چې خاص د هغه دپاره بادشاهي د اسمانونو د ځمکې ده. لا اله الا هو، نشتی اقدار د بندګۍ سوا د غنه. یحیی ویمیت، ژوندي کول کوي او مړه کول کوي. فآمنوا بالله ورسوله، نو ایمان راوړی په الله باندې او د هغه په رسول باندې. النبي الأمي، چې نبی دی امي دی. الذي يؤمن بالله، هغه چې ایمان لري په الله باندې. وكلماته، او په کلمو د هغه. واتبعوه لعلكم تهتدون، او تابیداری وکړئ د هغه د دې لپاره چې هدایت ومومئ. د عام دعوت ټولو انسانانو ته، یا ایها الناس خلقو، ایمان راوړئ په دې پیغمبر باندې چې هغه د الله پیغمبر دی. او هغه پیغمبر چې هغه په الله باندې ایمان لري، د الله په خبرو ایمان لري، آیت په آخره کې الله سبحانه وتعالی وایي، وی د تابیداری وکړه چې تاسو ته هدایت میلوشي. نو هدایت چې دی هغه د رسول صلی الله علیه وسلم په تابیداری کې دی. اوس لږ ساعت مخکې دا تذکره وشوه چې سامیری بوت جوړ کړو د سخي په شکل کې، بني اسرائیل د هغې بندګي شروع کړه. په زړه کې دا سوچ راځي چې بس بني اسرائیل به یو ټول دیسې ونو، به دوی کې ښه خلک نه وو، ټول دیسې ګډوډ وو. الله دې جواب کوي، ومن قوم موسى أمة،
او د قوم د موسی علیہ السلام نه یو ډلو يهدون بالحق چې بیان کوي د حق وبه يعدلون او په حق باندې فیصلې کوي الله ټول دې سينو یو ډله به خړه لمو وقطعناهم اثنتي عشره اسباطا امما او جدا جدا کړل منګا غوي دولس خاندانونا دولس خاندانونا دي جوش الله سبحانه وتعالى د يعقوب عليه السلام په دې بچو کې ډېر برکت اچوله چې هغوی ډېر شو نو ضرورت محسوس شو چې دوی په جدا جدا جماعتونو کې تقسیم شي او هر یو به د الله سبحانه وتعالی د احکامو پابندي کوي نو دوی تقسیم شو په څو خاندانونو کې په دولسو کې او دا مسله د فایده ما په سوره بقره کې ذکر کړې وه چې ولې الله سبحانه وتعالی دوی په دولس خاندانونو کې تقسیم کړو څه ته جواب معلوم دی چې اتفاق برابر جنگ جګړې نه راځي او دا تجربه خبره ده چې کوم ځای کې خلک ډېر او د دوی یو ګودر او یو نغرې نو جنگ راځي او چې کله دوی نغرې جدای ګودر جدای د اوبو سکو ځای جدای نو به جګړې نه راځي الله وایي چې دوی جدا جدا کړل منګه په دولس خاندانونو کې واوحینا الی موسی او وحی وکړه منګه موسی علیه السلام ته اذ استسقاه قومه کله چې اوبه وغوښتې د هغه نه قوم د هغه ان اضرب بعصاك الحجر چې ووهه په امسا خپلې کاڼې فانبجست منه اثنتا عشرت عینا نو راووتې د هغې نه دولس چرې قد علم كل ناس مشربهم يقينا معلوم واهر دلت زيد سكوخ بل وظللنا عليهم الغمام او سورة كده ومنغا باغوي باندي وريزي وانزلنا عليهم المن والسلوى او رالي قلي ومنغا باغوي باندي ترنجبين ومرزان كلوا من طيبات ما رزقناكم خريد باك غسنة در كريد منغا تاسو دا وما ظلمونا او ظلم نو كردي فمن باني ولكن كانوا انفسهم يظلمون مگر و دوی چې بخپل ځانونو به ظلم کوو دې سایتونه په سوره بقره کې ټول تیر شوي نو په دویم پر تفصیل ته ضرورت نشته وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية أو كانت ويل شدويتا أسيقي بديكلك وكلوا منها حيث شئتم أو خريد دينا كم زيج خوخي استاسو وقولوا حطة أو واي تكيد حطة وادخلوا الباب سجدا أو ننوزي دروازيتا سجدكونك نغفر لكم خطيئة بخانه بو کتا ستا ده گناه و نستاسو سنزید المحسینین زرده چی زیاد بکونه کامل کون کلرام فبدل الذین ظلمو منهم نو بدل که واغستا کسانو چی ظلم کلو ده غینا قولا غیر الذی قیل لهم وینا سوا ده غینا چی ویل شوی واغویتا فارسلنا علیهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون نراولی گو منگ باغوی باندی عذاب دا اسمان نبدی و جنجی آغوی بظلم کو اللہ سبحانه وتعالی باغوی باندی تعاون مرز را وستو او بزرگاو خلق دا غوی نا ملشیو القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا